دا یو سوال رور کړی دی او ډېر فایدهمند سوال دی. و یو کس دا وی چې کړی دی تم یو کار سخت شو، نو د پیغمبر په رایادولو سره چې دهغې نوم ووایه دا کار اسانېږي. نو دې چې ویل صحیح دي، دا خبره صحیح ده. جواب اول دا خبره یاده کړي، یو کار ګرانول اسانول د الله په لاس کې دي، دا نه د پیغمبر په لاس کې دي او نه د بل چا په لاس کې دي، دا صرف د الله په لاس کې دي. لکه قرآن کې الله ډېرې خبرې ذکر کړي چې ما یعنی د انسان د پیدایش آسان کړی دی، قرآن نه فایده اخیستم یې آسانه کړې ده. او موسی علیه السلام چې کله دعا غوښته او هغه ته دعوت له نو څه وی وی قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، او زما خبره سکه اسانه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دعا غوښتلې ته غوږ کې دی، امام ترمذی راوړې ده، رب اعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي، ما تني غلار خايا او ني غلار ما تاسانك. يعني رب خبل الله توي جرا خبر ما تسك اسانك. او پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو پیر يو ملګری رخصته او په سفر باندې تو، امام ترمذی روایت راوړي، نو هغه وی چې اد الله پیغمبر ز سفر باندې زم، نو ما ته نصيحتك چې هغه زه توخه وګرځوم ځان سره، وی راته وی چې زودك الله التقوى، تقوى دې الله ستا توخه وګرځي، مانا چې تقوى لازم که بزر. وی ما ورته وی چې زیدني نور، راته م ووایه وی چې وغفر ذنبك الله دې ستا ګناه وبخښي. وی ما ورته وی چې زیدني بأبي انت وأمي، زما مور پلار دې په تا قرباني، نور هم زیات کړي. چې پیغمبر دې ته دعا کوي، ويراتيوي تي ويسر لك الخير حيث ما كنت، تي كم زيكي الذي تتدا خير كار اسانكي الذي تتا اسانكي. بلا مسألة بل دليل كلا تي من استخارة منسكونو با استخارة كم وايو گرن جي الله تي خير بكي نو مات اسانكا. نو مسألة خلاصة داشوا تي وشي گرانول اسانول دا چا کرده دا الله کرده. بلکه و حدیث کی دعا دلیر مشهورة کدی شي د بعضو ملګرو ته یادمي، امام ابن حبان راوړي ده او صحیح دعا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، يا الله نه دی اسان مگر چې ته اسان کي، او ته چې وغواړې نو ګران کار هم اسانې، او ته چې وغواړې نو غم هم اسانې. نو دې هم دا مسله راووته. یو روایت کې داسې هم راځي وثرك عائشة رضي الله عنها وي وإذا لنا هرشي غواري حتى الشسع ترديج دا بيزار دا تصمم دا لنا غواري، فإن الله إن لم ييسره لم يتيسر. ويزقك على دا تدايو تصمى بيدا كول أسان نكرو نشرت من بيدا نكي ديش لك أنا دا لبعض غريبانو تقول بيزار يشددري قوتي بكما كتراوتي. إنو سلاوي جي إنو من بداوي جي الله را باندې متول کوي پیزار سی شي دي سمو پیزار سی شي دي چې الله دې ته آسان نه کی کنه، نو ته به یو پیزار پرې د پیزار تسمه را پیدا نه کی. او چې الله دې ته آسان نه کی ولې د غریبانو ته ګورې نو نړۍ ډوډۍ وته بازو ته نه ملاوي. موږ له دا وي الکا دل وي په د ستن در رولې دلې چې دې یو نړۍ ډوډۍ نشي راوړې، الکا که زی مهنت کوي کوشش کوي ولې ول نه ورکی الله وتنه د اسانه کړي. که خبر بدی وي چې منډ ډیر وي نو بیا خو چې څوک منډ ډیر وي هغه ته به ډیره ملاوي. الګر چې الله نه اسانه کړي نه اسانه. اوس د دې خبرې دوه مطلبه کیدی شي، چې په سخته کې د پیغمبر یاد کو مسله اسانېږي. یوه ده چې د پیغمبر د نوم والي نو مسله اسانېږي، نو دا غلطه خبره ده. اګه دا کوم ذکر کړی چې په سخته کې د پیغمبر نوم والا سخت کی تیرے پیغمبر نو مولی علی، نو دا اعتقاد دا صوفیہ و حضرات و اعتقاد دے چی دا غلط دوی ما خبر سیدہ کپا دی نیتی کڑی چی پا سخت کی دا پیغمبر نو مولی مانا دا چی سخت کی پیغمبر بنی درو دوائے مسئلہ بتا ساری بیدا خبر سیدہ. او دی بارکی صحیح روایت پرون کابل از منگ دے خبر تیرشوی اب تکی من خبر ہو کپرون انکوار پرون انکوار حديث أبي بن كعب رضي الله عنه، قال لك النبي صلى الله عليه وسلم توي كان
يعني اجعل لك صلاتي كلها زب قبل الدعاء سيف دغ كم تي بطاب درود ذي النبي صلى الله عليه وسلم اذا يكفى همك ويغفر ذنبك بياخو بالله ستار طول غمون ختمك او ستار طول غنون بوبر نك بديني تي خبر كلي ني بيسدا بيسدا نسيت دا دي چی دیس قسم خبرو نزان لري ساتي چی يعني داغينا باطل معنی ما غستي شي او صحیح معنی ما غستي شي صفا خبري قول پکار دي چی داغينا صحیح معنی واضح هي.